د افغانستان په خوانی ولسمشر ښاغلی احمد کرزی ډیره مننه چې ازادي راډیو ته مو د مرکې لپاره وخت ورکړ. غواړم لومړی پوښتنه دا وکړم چې له قطر نه مو د سولې په اړه معلومات څه دي؟ په قطر کې اوس څه تیریږي؟ داسې خبر شوي چې د مذاکراتو ته دوباره آغاز کوشش ودی او ښاغلی خلیلزاد مرې وو د شپې، او بیا مو دا هم واورېدل چې د امریکې ښاغلی جمهور رئیس ټرمپ د فاکس د تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې د طالبان سره پرې توافق کار کوي. دا موږ ته ښه خبر دی او هرکلی کوو. ډونالډ ټرمپ په دې هم تمرکز کړی چې له طالبانو سره د یو نوي توافق پر سر لپاره تلاش کوي. ستاسو په نظر دا توافق به څه وي؟ دا چې څه به پونه یم، خو که د افغانستان د سولې په خیر وي، د افغانستان د اتحاد او اتفاق په خیر وي، او د یو مضبوط افغانستان د جوړېدو لپاره مثمر واقع کېږي، موږ به خوشحاله یو، موږ هرکلی کوو. ستاسو نظر د سولې خبرې اترې کې بیا شروع کیږي، لکه څنګه چې طالبان ټینګار کوي دا بل مغه چې څخه چلته توقف پیدا کوي یا وزن دې د لګجنه به شروع کیږي کبه نوی څه پکې وي؟ طبعا چې دا غزا سبا شروع شي، تر اوسه پر مذاکرات لاړ حاصل درلود بنځو تبې د غزا سبا شروع شي، خو که دا غ توافقات یا پر هغه مواد چې د وخت توافق سعودي دا پر هغه نور هم اضافه کیږي، او که هغه نوی مواد د افغانستان د سولې او د افغانستان د خلکو په خیر وي، معنی نست ودیس. اوس مهال د افغان حکومت هڅه چې د سولې په برخه کې روان دي، ستاسو نظر دغه هڅه په هغه ډول چې لازمي دي هغه سره روان دي او کنه؟ موږ متاسفانه دا هڅه د سولې لپاره نه وینو. موږ متاسفانه په دې تیر کال کې کله چې ښاغلی خلیلزاد وټاکل شو د امریکا د سولې پروګرام اعلان شو، موږ متاسفانه د افغانستان حکومت د سولې په مقابل کې ممانعت ولید. په ډیر تاسف حکومت وایي چې باید د سولې پروسه ډیره ښه او د افغانستان ملي منافع سره برابر پر مخ لاړ شي. نو ملي منافع خو په خپل سولې ملي منافع دي. یو چارچو په بازار ته چارچو په تمامه چارچو چې جوړ کی دا چارچو ګنې جوړیږي، ولی هر ورځ یو نوی طرح وړاندې کیږي. په دې تیر کال کې موږ څو ځله نوی طرح ولیدلې، نوی تشکیلات مو ولیدلې. هلته یو تشکیل موجود دی د شولې د عالی شورا پر مخ د افغانستان لوی جرګې جوړ کړی دی. د دې تشکیل څه ولې استفاده ونه شوه؟ دا تشکیل فعال نه بلکې ویل کیږي چې دا فعالیت نه لري. فعال خو امریکای سره نه وشت، اوس چې امریکا سره غواړي دا تشکیل به تنفع نه پکې کولای شي. د ټول افغانستان خلکو کې شي، د ټول افغانستان نمائندګان پکې ناشتي، او د افغانستان جرګې دا تشکیل رامنځته کړی دي. د سولې په چارو کې دولت وزارت هم همدغه فعالیتونه لري، لا د حکومت تر نظر نږدې نظر لاندې. هغه وزارت او د سولې عالي شورا ډېر فرق لري. دا یو حکومتي ټاکنه ده، هغه د لوی جرګې ټاکنه ده چې د سولې په باب تشکیل شوی، هغه هدف یې د سولې راټاکو. نو په دې کې ډېر فرق ده. هلته د افغانستان د ټول خلکو باندې ناشتي او مشروع ځای دی. نن څی اقدامات چې حکومت کوي متاسفانه موږ د سولې د پاره نه بولو، بلکې هغه اعلانونه چې دوی وکړل د ښاغلي خلیلزاد مخالفت چې دوی وکړي د امریکا د ټول لوی بم د مور بم د دوی چې پر موږ وغورځاو په شنواره کې دا هغه تایید وسو، دا هغه استقبال وسو، د امریکا د حکومت د جنگ د اعلانو استقبال وسو، د امریکا د جنرالانو د جنگ د اعلانو استقبال وسو. خو د امریکا د دغه یو اعلان چې د سولې غوښتنه او د سولې کوشش او هغه خلیلزاد چې افغان امریکایي دی د دوی مخالفت وسو. کارځای صاحب حکومت په دې ټینګار کوي چې د سولې لپاره اوربند ډیر حتمی دی، اوربند باید راسي. نو بیا نور څه د خند او د موانی د جدول خبر خو نه کړی ک د اوربند ژغ مژونکو د افغانستان خلک د جنگ باندې دروړ، د افغانستان خلک د جنگ باندې دل د هرې خاصه غواړي، د افغانستان خلک د امریکایانو د بمباری باندې دل مغواړي، د افغانستان خلک د حق قطعات او ځایره افغانان په باطن کې د امریکای په امر چې لري صفر یا کو دو سی او چار دا بلای چې د افغانانو کوروت او ورځو ماشومان دوی په مخ کې وربشن د جې باندې دل مغواړي، د افغانستان خلک د حکومت د حملو باندې دل ول د جنگ د نارو باندې دل ول د نفرت د نارو د خبرولو باندې دل ول چې په مطبوعات کې شپورس خبري، د افغانستان خلک د طالبانو حمله انفجار انتحار او د جنگ باندې دل ول. او د حقانی شبکې د مهمو غړو انس حقانی، حافظ رشید او مالی خان خوشی کېدل، دا فکر نه کوي چې د سولې لپاره د افغان حکومت یو سترګام دی چې شته کې شیخ دم شیخ دم استقبال موکي او هیله مدار چې د سولې په ګټه وي؟ نو دا ښایي چې حکومت د سولې لپاره کوشش کوي. کوشش دا کوشش چې مسمیر موږ تایید کو ا چې نبی هغه مو وظیفه ده چې دا وره وکړي مکو ویل کیږي چې پچین کې په نګدی ورځو کې غونډه جوړه کیږي. کوشش ویل کیږي چې په نګدی ورځو کې کېدای شي په لاس ورځو کې په پنځه لسو کې یا په شلو ورځو کې چې وخت نه معلوم په بیجنګ کې د افغانستان د سولې په اړه غونډه جوړه شي، تاسو سره د غونډې په اړه مشوره سوي؟ ما سره د غونډې په اړه اول د چین حکومت ته تماس ونیو او خبرې کړم او څه بحث سره وکړم. په دې کې بیا ما د افغانستان حکومت سره تماس ونیو او خبرې مو سره وکړې او د دې سره ورسره چې بيږي هغه څه چې لازم هغه اوس هم همکاري مو سره وکړه. په دې کې زما نوم څه ولرس خو ښاغلی اشرف غني بیا د جسر مخالفت کړو
او ما چاواله وکي د ورونو په لاس ته پېږي کېمس ولې دا مخالفتونه تاسو تر منځ راځي سوي زنه په نو بیا ما ورته چوي او چې زما زو راتل تنسته زما لازم خپل نوم دې د دې سلیرتي بیا مورست وکړه چې د دین نور مشرانو مخالفت هم کاوه او بیا ما اول ورک چې دا وکړم دا د افغانستان مشران دي دوی باید په جربو کې دا مشران څوک هغه لازم نه ده زیات د ځان په پاپا پر کورسند نور په پاپا لازم نه ده چې دلته خبرو کوم مشران خلک د افغانستان خو ما خپل نوم دې لسخلیر کی د افغانستان اوسنی وضعیت په پام مونږ په بحران کې یو ک ډالر روچ بحران سره مخامخ نسو مش په بحران کې یو مملکت په شدید بحران کې دی د خالص خلک په تشک دي په زر هاو زر هاو افغانستان هاو زر افغانستان ته شدید دي خالص ستا خپل جمهور اعلان کړی دی چې په 45 کال کې 50 سلویر زر عسكر شیدان سیوی دي په جوړر باندې ځان تار تیر سو او زما په خپل خاور کې 50 سلویر زر ځوانان شیدان سیوی دي او دوی په مقابل کې دغه 50 سلویر زر طالبان شیدان سیوی دي دغه عام ولس شید سیوی دي دا ټول افغانان دي دا یو لکه یو نیم لکه دوله کسان ولې شیدان دي دا چا د ګټي لپاره د افغانستان د کوم منفعت لپاره افغان حکومت په جمهوریت ټینګار کوي طالبان په امارات باندې تاسو دې ټول تر منځ کوم انتخاب لري په داسې حال کې چې تاسو خبره د جمهوریت اساس د تخې دې په دغه دوره کې بالکل نشته او په افتخار نشته کله چې مجده صاحب شهید شي او په دې شهید شي چې د خپل بیان د ازادۍ څخه قانون اساسي د حق ورکړي په همدې وجه شهید شي بیا نو په دې خوا کې د حکومت خو زمرد خو چې د طالب سره په مذاکرات کې ناستیو د جمهوریت اداره نس کولای بیا هر څوک چې مخ مقابل کې ناستی دا راس پښتي چې د ازادي د بیان د ازادي په لوی یې او دې حق ته قائل نو مجد چا شید کی ان تاسو وایست مزرات ورن تاسو خبر نه دي خارج کې دیسې ځین حکومتي حلقې په دې کې لاسو لري کني وي حکومت دی واچ د څوک او عاملین دی په کوتاس دا ډیره واضح خبره ده دا تهدیدات د افغانستان د ولسواک نظام د شوک شل اوس ما ژغ په ټول امنیتي نه هدا دی چې د دې په اړه نو کې برعکس نه کني دا نظام او دا جمهوریت چې موږ دا واکو دا په خبر مرده شوک شل به بل چا باندې کړ ډیر مننه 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 مننه